أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا تورتوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم للذین هاغ کسانتا کفرو چی حغی کفر کڑے اینتہو کچرت دوی منشول دا کفرنا دا شرکنا دا دشمنی دا اللہ و دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا یغفر لهم نبخن بوکڑلیشی دویتا ما دهاغی قد سلف چکم تیر شوی دی تیر کفر شرک بورتا اللہ معاف کی وَإِن يَعُودُوا او کجرت دوی بیا واپس شول دی کفرتا فقد مضت سنت الاولین نو بس یقینا تیر شوی دا حغت طریقہ او قانون دا اللہ تعالی پا اغی اولنو خلق کے وقاتلوهم او جنگ کوئی اے مسلمانانو دا دوی سرا حتی لا تکون فتنة آن تردے چپاتی نشی فتنہ دا فتنین مراد کفر او شرک یا د فتنې نه مراد غلبه د کفر زور د کفر حتی لا تکون فتنة آن تر دې چې پاتې نشي غلبه او زور د کفر او د شرک ويكون الدين كله لله او شي دین ټول پټولا الخاص د الله د بارا فَإِنِ انْتَهَوْا پس کچرت منع شول دوی فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ پس بیشک اللہ تعالی دے پہا غسچ دوی کوی لیدن کے وَإِن تَوَلَّوْا او کچرت دوی مخوار ولو اعراض وکد ایماننا فَعْلَمُوا نو پس پوہ شئی ان اللہ مولاکم چی بیشک اللہ تعالی دے دوست تاسو کارساز تاسو ملگرس تاسو نعم المولا سدیر خدوس دے دا اللہ و نعم النصویر او سدیر خ امداد کون کے دے دا اللہ وَعْلَمُوا پوہ شیطاسو انما غنمتم من شیئن هاغسا چپ غنیمت سر حاصل کری دی تاسو دس سیزنا کلگوی او کٹیر فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ پس بیشکا خاص دا اللہ دا پارا دا پنزم حصہ دا دے او دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا وَلِذِي الْقُرْبَى او دا رشتدارانو دا پارا دا رشتدارانو دا نبی علیہ السلام دا پارا چکم سیدان دی وَلِيَتَامَا او دا یتیمانانو دا پارا وَالْمَسَاكِينِ او دا مسکنانو دا پارا وَابْنِ السَّبِيلِ او دا مسافر دا پارا اِن كُنْتُمْ آمَنْتُمْ بِاللَّهِ کچردتاسو ایمان لرائب اللہ باندے وما او پہا غس باندے انزلنا علی عبدنا چی نازل کری دی من پا بندخ پل یوم الفرقان پاغ ورز دا جدائی پا منز دا حق و دا باطل کی یوم التقل جمعان او دا غورز چی میلاو شول چی مخامخ شول اغدو لخ کری اغدو عسکرونا واللہ علی کل شیء قدیر او دے اللہ تعالی پا ہر سیز باندی قدرت لرن کے اذ انتم یاد کئی ہاگ وخلرا انتم بالعدوة الدنیا چوئی تاسو پا اغی کنارن نزدے باندے پا اغی غاڑن نزدے مدینہ منوریتا
وهم اودا کافران بالعدوة القصوى کنارا پاغ غاڑ لری باندی والرکب اسفل منکم او واحق قافلہ لاندستاسنا قافلہ دا ابو سفیان ولو تواعدتم کچرت تاسو وعدے کولے د یو بل سرا لختلفتم فی المیعاد نو خامخا اختلاف بکڑو تاسو فی المیعاد پدغی وعدہ کی یا پدغی وقت یا زید دی وعدے کی ولیکن لیقضی اللہ امرا لیکن پورا کولو اللہ تعالی یو کار لرا کان مفعولا چه هغه پورا کړلې شوی وو په علم د الله کې یا هغه قابل د دی وو چې دی وشي چې هغه غلبه د دین اسلام وه او غلبه د مسلمانانو د ډلې وه لیهلک من هلک عن بینة دبار د دې چې هلاک شي هغه څوک هلاکا چې هغه هلاک شوي دي عن بینة ورستو د ښه وضاحتنا ورستو د دلیلنا ویحیا من حی عن بینة او ژوندي پاتې شي هغه څوک چې څوک ژوندي پاتې شول عن بینة ورستو د ښه وضاحتنا ورستو د دلیلنا وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ او بیشک اللہ تعالی دے خامخا اوریدونکے او علم والا اذ یریکہم اللہ فی منامک قلیلا یاد کہاغ وقت اخودل اللہ تعالی دوی لرا فی منامک پخوبستا کے قلیلا لگ ولو اراکهم کثیرا کچرت خودلوے اللہ تعالی دوی لرتا تا دیر لفشلتم نخام خواب بے حمت شوی بوئی تاسو اغب بے زڑ شوی بوئی تاسو ولتنازعتم فی الامر او خامخا اختلاف بکڑو تاسو فی الامر پدی کار د جنگ کی ولیکن اللہ سلم لیکن اللہ تعالی بچ وساتلی سالم سلامت وساتلی انہو علیم بذات الصدور بے شک اللہ تعالی دے پوہا پا اغیر رازونو دسینو باندے وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ او یاد کہاں غوخ چی اخودلو تاسو تا اللہ تعالی دوی لرا اذ التقیتم ہر کلچ تاسو مخامخ شوی د دوی سرا فی اعینکم پسترگستاسو کی قلیلا لگ ویقللکم فی اعینہم او تاسو یہ لگ ظاہر کڑی فی اعینہم پسترگو د دوی کی لیقضی اللہ امرن دبار د دی چی پور کی اللہ تعالی دیکار لرا دیکار د جنگ لرا چی پا حقیقی فتح د اسلام و شکست د کفرو کان مفعولا چی کڑلے شوے دے دغکار یا قابل دے دے چی پورا دی کڑلے شی وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ او خاص اللہ طرف تا واپس کی گی تمام کارونا